ورسول صلى الله عليه وسلم ويجي الربا 73 بابا ده سود دري او يا دروازي دي طول سود يو شان ندي كان زيادة وكم بكشتي وطول دروازي سودي دري او يا وايسرها مثل ان ينكح الرجل امه فديك ده طول نكم زوري دروازي دي سيدة لكي وصلي جي اخفل مور سر زناكي ده بكي بلي دري او يا كي ده طول نكم زوري دروازي غداد كم يو سلطة واري جزيدي پا ديسي گناه كي واقعشم چه رسول صلى الله عليه وسلم مثال ديسي بياني يو سو كم نقواري إلا آغا سلطة جاگه ملا تلری دا الله دشمنه تاو جنگ تنا وجودا خبره سود دا گوره برکت ختمه او دا قرآن كي الله خبره کرده يمحق الله الربا ويربي الصدقات الله سود ختمه او صدقی دیرے برکت پکیا چی سود سن ختمی دا لازم نرے چی سود با دیسے ختمی کی چی درہ پیسے با ختمی کی ٹوری او منگلی دیری دیسے ورب الكعبہ دا سی تاجران زا شخصی پیجرم چی اگر کروڑ پتیان لک پتیانیو واس دا سی فقیران دی چی دیو نربل نگواری مال کی سودو دا سود دیر وقت پوری نہیں دا سی لگ وقت پوری سی چی سڑے پکی ورننوزی کا نا اور لین پریدی دا پڑے پسی لک سس کی تنی دا مطلب ہی چی بس ہر سما سر شو بے اللہ رب رزت رہو نیسی نو لازم نرے چی دیسی بختمی گی دیسی بختمی دیشی او کل دیسی چی دیری وہ برکت پکی نہیں مانا دا چی دا پکار نرازی تا سوچ نہیں کرد ایونی مسڑے ہوئی مال اللہ سر دیر دیکھو سپو اپنشو کم زی نرازی پا کم زی لگی اس پتہ نہ لگی پا دوم را دیر مال کی دے بیام محتاج دے مال تا بیام دے ہوئی زمان ضرورتونہ نہ پورا کی گی پول ضرورتونہ با دے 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 اولاکی تقریبا گٹی دے لسلاکا شلاکا دے بیام ہوئی ضرورتونہ نہ پورا کی گی دیتم برکت ختمی دے ہوئی کلدیسی برکت ختم شی ویور بی صدقات اللہ صدقی دے رہی